اجي صاحب ډیر مننه چې وخت مراکه هر خلای را مستلم بیا غونډه په څرنګه فضا کې روانه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. دا خپل په دې پیږی چې دغه افغانانو منځ خپل منځ کې ناشته افغانانو خپل منځ کې یو به تشریفاتي ناشته یو رښتیانی ناشته چې رښتیانی ناشته اتمن به جوړی پکی او اتمن به خبره پورته او کته زیاده کیږي. اگر چې زه فکر کوم لکه څنګه چې خلکو توقع کوله چې دوی خپل منځو کې کینی نو دوی به زستی سره خپړی ولګي اس نه ده غداغوی ناشته هر څوک خپل نظر وایي طالبانو خپل نظر ویلې د حکومت خلکو او نور افغانستان راغینو خلکو خپل نظر وسملا د خبره لګیا ده. خو زه یقین لرم چې اول سر کې لګه ګرمه و اوس بیرته اواره شو او وروسته په اخر کې به ډیره ښه شي. تاسو د طالبانو وینا یو ځل بیا واورېده، آیا په دوی په وینا کې یا د دوی په لهجه کې څه بدلون راغلی دی؟ نه، د دوی په لهجه کې خو زه خاص تغییر نه ګورم، خو البته موږ په مسکو په اوله ناسته دوهمه ناسته کې هم د دوی خبرې اوریدلې وې او هغه د ډېرو خلکو لپاره د اطمینان باعث ګرځېدلی و او اوس هم په هماغه سلسله باندې دوی خبرې وکړې. منتها د ځینو نظر دا و چې دا نور تکرار شوي دي، دا خبرې تکرار شوي دي، اوس دې لږ مخکې دین مخکې قدم واخیستل شي. او د طالبانو څخه دلته د غلیو ملمنو په مشترکه توګه غوښتنه چی شو؟ هغه اساسي ټکی چی شو؟ چې رښتیا خبرې دلته دوه رقمه څو رقمه خلک دي. یو خلک دي چې طالبانو سره نږدې نه بلد دي، د هغوی افکار نظریات دا ورته معلوم دي، خو په افغانستان نظام کې هلته اوسېدلي هلته اوسېږي. یو خلک دي چې هغو ته خلکو طالبان ډېر ترخه او داسې معرفي کړي دي چې دا خو که دا راغله سړي خواري دي او دا به څه کوي که نه. او هغه خلک چې دي هغو دلچسپي لري چې د دوی لکه نن چې شیخ صدررسول ازادي د بیان په باره کې خبره وکړه، داسې لکه د ښځو حقوقو ځینې مسایلو باندې خبرې وشي، دا ځینې خلک چې نوي راغلي دي د جلسو ته هغوی دلچسپي لري په دې کې، او دا که یو مناسب وخت کې بیا هم وشي ښه به وي که نه. او خود زیاته توقع هلته یوه دا ده چې اوس تفعیلا نن هم چې افغانستان کې کوم ورځ نن چې کوم حوادث شوي دي ډېر بد دي پرون او بله ورځ، نو لکه خلک وایي یا دې ډزبند وشي یا دې د جنګ په کمېدو کې یو اقدام وشي، او دې لپاره حتی یو چا غوښتنه وکړه چې یو ګډه کمیټه دي چې دغه د جنګ د کمېدو یا د ملکي تلفاتو د مخنیوي په دې باره کې سره خبرې وشي. او بله زیاته غوښتنه دغه د زیاته برخه خلکو وغوښته هغه دا ده چې نو اوس د یو د خبرو دپاره همدغه خبرې چې موږ تاسو منځ کې شته اختلاف نظر پرې لرو، د هغې دپاره دې د دواړو خواو نه دغه جوړ شي، دا ټیم جوړ شي چې هغوی په لکه په مختصر انداز کې دوی په دې موضوع باندې خبرې وکړي او بالاخره ځینې مسایلو کې سره ځان دغه ته ورسوي، نتیجې ته ورسوي. داسې ویل کېدله چې مخکې د دې غونډې تر جوړېدو داسې ویل کېدله چې په اوله ورځ به افغانان سره کښېني، بیا به کمیټې جوړوي، بیا به هغه کمیټې مختلف موضوعات بحثوي او بیا به پر مخ ځي. آیا دغسې تر اوسه پورې شوي دي که نه دي؟ تر اوسه خو لا نه دي شوي، تر اوسه پورې عمومي خبرې کېږي. او تاسو د روسیې په غونډه کې هم ګډون کړی دی او اوس دلته دې غونډې ته هم راغلی یاست، د دې تر مخه مو هم کېدای شي په ګواشو نورو غونډو کې کېدای شي ګډون کړي، د دغې غونډې او د هغو غونډو توپیر څه دی؟ ما خو که رښتیا درته ووایم د فرانسې د شانتلې په مجلسونو کې هم اشتراک کړی دی او د اسلام آباد د مري په اول مجلس چې وشوی و په هغه کې هم اشتراک کړی دی، او بیا لکه دوه غونډې په مسکو کې، یو هغې نه مخکې چې زه د سولې شورا د هیئت د مشرۍ په ایستلی وم، لکه مسکو کې درې ځله سره مذاکرات کړي دي. او خو زه چې ګورم دا هر مجلس د بل مجلس په نسبت سړي داسې معلومیږي چې یو څه یو د بل نه پېژندګلوي او افهام و تفهیم زیاتېږي، دغه ګټه ده. خو لکه که ډېر هم زیات تکرار شي بیا بېفایدې کېږي، نو بیا ښه خبره دا ده چې اصلي موضوعاتو ته نور بیا تر اوسه پورې خو لکه یو د بل پېژندګلوي ده
او یو د بل نقطه نظر معلومول دي چې دا ضروري و چې باید شي وي دا ووم شتلو سپوري که بیا ضرورت شو بیا به موسی خو که دغه رقم غونډه بیا ډیره تکرار شي نو بیا لکه د خلکو امیدونه جوړته دي هغه امیدونه فکر کوي چې روز تاسو کې نه خلاص خبرې وکي او کې به بیرته صدقه نه وي دا نتیجه نه یعنی لکه د غونډه کې به د خلکو توقع ده چې دا توقع هم غلطه چې په اورد باندې ټولې مسلې حل شي دا خو نه کیږي خو دا خو کیږي چې موږ لږ در مخکې لاړ شو دا غونډه په داسې وخت کې کیږي چې د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ مذاکرات د غونډې لپاره درول شوی دي یعنی د دې وروسته به بیا مذاکرات پیلېږي آیا طالبانو تاسو ته یا په شخصي او یا په غونډه کې د روانو مذاکراتو په اړه څه معلومات درکړل تروسه پورې خو د داسې موضوع راغلم نه ده او باسم په نه ده سوی چې مذاکرات کوم ځای ته رسیدلي البته دومره په مجموع کې ویل کیږي چې خوشبینی شته او مذاکرات تر ډیره برخې پورې دغه ته رسیدلي دي دا دغه څه دي چې موږ هم د تایید وړ دي او موږ هم وایو چې هر څومره زر کېدی شي چې دوی یو توافق ته ورسیږي چې موږ نورو خبرو ته موقع پیدا شي په دغه غونډه کې اکثره نوي خلک راغلي دي یعنی په روسیه کې چې مثلا په خانه ولسمشر کرزی او بیا ولسمشری ته نوماند اتمر اتانور او نور اسماعیل خان او نور ډیر مشران راغلي و خو په دغه غونډه کې هغه نه لیدل کیږي آیا دا به څه منفي تاثیر ولري او که به څنګه وي تاسو پوهیږئ چې د روزین مخ کې یو کوشش روانو چې په دوحه کې غونډه وشي هغه د لستون په وجبانه څوک د لار شي څوک د لار نشي په چا باندې اعتراض دي سن د دې وجه نه بل اخر هغه غونډه پاتې شو دا ځل بیا دا د دې په اصطلاح کې دا کار جرمنانو لاس کې ونیو او جرمنان چې افغانستان ته راغلل او تقریبا یو نوې د اشرف غنی نه ډاکټر اشرف غنی نه یو نو واق واخست او همداسې د نور تم ویل چې موږ دا کار کوو خو لکه ضرور نه ده چې تاسو ته ټول تفصيلات اوس نه وایو هماغه چې دا اول زلو چې دوی لیستونه نه اته نه کرځي ته ورکړل نه اشرف غنی ته ورکړل نو چې خپل څوک انتخاب کړي دا تاسو شوی چې نیم دی نیم دی وجه دی چې دوی څوک انتخاب کړي څه د زړونو انتخاب کړي او زیاته برخه نیم نه خپل بته دای په کې کتلی چې مدني ټولنې او مثلا سیاسيون او حکومت او دې خلکو د راشده او تاسو فرق خودلو چې اواکه خبره ما بیا د یادو ته قدم ده چې د کی د حکومت خلک راغلي خو د حکومت د نمائندگانو په هیڅ نه بلکې دوی د خپل شخصي دغه راغلي دي او خو البته خپل د حکومت نو خین نظر وای دغه کیږي دا یعنی دا یو غټ فرق دی هغه وخت کې ځل کې کتا چې کتلی د مسکو په دې غونډه کې د طالبانو د خبرو په مقابل کې به څه اکسول عمل هم نو او نسبتا دا وره چې زکه چې د جرمنانو دوی ته ویلو چې دلته به څوک په د خپل ډلې یا تنظیم یا حکومت یا دغه طرف نه خبرې نه کوي دلته به هر څه د خپل هغه انفرادي حیثیت نه خبرې کوي او ماغه چې کله طالبانو د تحریک د امارت اسلامي موقف بیانول شروع کړ د خپل طرف نه غوونه راوتل چې دا خو تاسو ویلو چې دغه نه کوي کنه خو پر صورت اوس چې دغه څوک سره چې رانغلل دا امره چې د غونډې دایرهونکو چې ارچا مثلا ماته مستقیم زما په دغه باندې په ادرس باندې ماته دعوت نامه راغله همدا چې ترغه پرم زه خبر نوم چې د نور خلک څومره څوک دي داس یو نیم نه خبرو خو ټول نه ټول ما میدان وای کی وکته چې دا څوک زی نو په دې طریقه باندې دا لکه دوی د سکیورټي وچې لکه کاندیدان زور جمهور رئیس د حکومت غټ جګپوري ته چارواکي لکه وزیران داسې خلک دای په کینې دغه کړی دا دای په کینې شامل کړی نو لکه دا اختیار د جرمنانو سره و جرمنیان یا قطریان دوی څه وایي چې آیا دغه غونډه به آینده ادامه ولري کنه خا اوس خدلته چرالو کتا شو کته چې یو څه تغیرات نورم راغله کنه په جلسه کې مثلا هغه پروفیسور گیزمن چې هغه خپل د مبتکر و د غونډې کنه اخر هغه مجلس نه وته نو پاري وجبانه اوس نو نه پیغام د مجلس په اخر کې زمون وختونه خو بدایي چې
لکه کایلامیا یا پریکړه لیک هر څه وی او لکه څنګه د مسکو په غونډه کې د قطر یادونه شو وای دوه نو اوس کبل ځی ارزه کې د مجلس کیږي نو ښه خبره بدای چې یاد سي چې بل مجلس زمنګ په حتی که تاریخ مو خودل شي ډیر بخي خو که تاریخ نه خودل شو نو زی وخی او کني نو اخیری خبره هم داده چې او موږ به د خبره ته دوام ورکو د جرمنیانو یا د قطر د لوري دغه غونډه دایرول آیا دا خو به یو داسې هڅه نه یي چې هغه د روسیه کومه پروسه چې د بین الافغاني دپاره روانه ده بین الافغاني تفاهم دپاره هغه سبوتاژ کي یا مثلا شاته یې واچوي یا دغه یو بل پروسه شروع سي هغه لکه زه خو څومره پوهېږم د په نړۍ کې هم رقابتونه شته همدا اوس چې زه خبرې مې ډېر ملکونه آمادګي لري چې هغوی د بدې کې همکاري وکړي اوس اندونیزیا سړی پوهېږي چې اخلاص هم پکې شته دی هغه دا کوشش کوي ازبکستان ترکیه حتی ناروې هم دا دغه لري دا علاقه لري نو او بیا خصوصا لکه جرمنانو په دې کې خو ډېر وخت نه رول درلودلی دی او قطر خو په دې وجه چې طالبان دلته اوسیږي دا مهم دی په دې خبره کې خو په هر صورت زموږ به د دوی نه غوښتنه دی دا کار دې نه کوي دا کار دې نه کوي پرېږدي دي چې که یو تسلسل په دغه کې راځي ځکه مثلا د مسکو په غونډو کې په څو خبرو باندې توافقات شوي دي اوس که موږ بیا د سره بیا په هغه توافقات دا بخي که دا وشي هغې نه مخکې نور مخکې لاړ شو هغه په نظر کې وساتو چې کوم توافقات شوي دي او اوس چې مخکې ځو هغه مخکېنۍ پکې رعایت کړو نو دا به هم تسلسل پیدا شي او هم به د زموږ د تکرار دغه نه مخه ونیول شي آیا دلته یو داسې یو بحث تر اوسه پورې شوی دی یا په نظر کې ستا چې د آینده غونډې لپاره پلان جوړ شي او زه خو هم چې په نظر کې به وي ځکه خصوصا دا خبره اوس په نظر کې ساتل کیږي چې د لورو نه یو څو کسان د دغه که پریکړه لیک ورته وایي که اعلامیه ورته وایي چې دوی هغې دپاره کښېني که نه نو باید بیا په هغه کې به دا خبره هم راشي چې مخکې بل قدم چیرته دی یا کوم تاریخ باندې دی او یا مثلا عمده ټکي یا موضوعات به یې کوم وي په اخر کې حاجي صاحب که راته ووایاست چې تاسو خپل د فعالیتونو په اړه خپل د ګوند په اړه باندې که لږ معلومات راکړي داسې ده چې مونږ د جهاد په وخت کې کله چې روسانو سره جهاد وو په هغه کې زیات سیاسي فعالیت نه دی کړی زیات هم عملي جهاد د روسانو په مقابل کې وو او هماغه وو چې کله د روسان ووتل بیا په د وروسته د حکومت په وخت کې چې دا یا مثلا کورني جنګونه شروع شو په دې کې مونږ برخه وانخیسته زیات هم برخه نه اخیسته بیا دا اوس وختونه کې چې دا جنگ ډیر وګوت شو او ډیر داسې لکه د خلکو ته ترې تکلیف روان دی نو دلته لکه موږ هماغه سپینګیري خلک چې وو یا د هغو بچیان وو دده وویل چې یاره دا خو یو خوا نه دلته طالبان هم په جنګ اخته دي بل خوا نه دلته دغه چې دی د حکومت هم د دفاع په نوم باندې هم لګیا دی جنګ کوي او خو دا ولس هماغسې د مشکلاتو نه خلاص نه شو نو دا خلک راجیګ شو ویل چې هغه وخت کې هم جهاد کړی وو دا ور سولې لپاره کوشش کوو نو د سولې نو ځکه دا نوم هم کې خو چې د سولې اسلامي حزب د سولې او ترقۍ د پرمختګ هغه وجه هم دا ده چې اوس افغانانو ته د هر شي نه مهم شی چې دی هغه دا دی چې د وطن کې سوله راسي او سوله معنی نه چې صرف په دې نامو باندې سوله وي نو سولې سره خو د افغانستان خلک اسلامي نظام غواړي دې کې ټول موافق دي ټول موافق دي په هر طرف کې دي البته په نوعیت کې په طریقه کې په دې کې به اختلاف نظر وي خو سوله خو غواړي نو ځکه موږ دې لپاره چې ډېر ضرورت لکه څنګه چې هغه وخت کې د جهاد ضرورت و جهاد په نومو یو تنظیم جوړ کړی اوس د سولې ضرورت دی نو موږ د خپل تنظیم نوم د سولې او پرمختګ اسلامي حزب خو نوم دی دا کې خو او دا کوشش هم کوو چې د سولې لپاره هم په ملي سطحه په کورنۍ سطحه باندې او په سیمه ییزه سطحه او نړیواله سطحه دا د سولې کار په مخ باندې ویسو او په همدې کې الحمدلله دا کوشش هم کړی دی او داسې کوشش کوو داسې موقف هم وساتو یاد وکړو چې موږ د سولې کې یو کار هم کولی وشو
ځکه ځین خلک وي سوله کوم خو ایستا داسې داسې کړي غوسه کوي کنځلې کوي یا دغه کوي نو خو بیا د سولې دغه نه دی سولې لار نه دی سولې لار دا ده که چا درته کنځلې هم وکړې غوسه یې هم وکړه سبا هغه په ځان تېرې دپاره دی چې یو د مسلمانانو منځ کې یو د نږدېوالي یو لاره جوړه کړي. ډېره مننه.